بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه ارے یا سبسکرپټډ ویریبل یا مونږ ویلی شو چې مونږه ون ډایمنشنل چې کومه ارے ده د ډیفرنٹ ډیټا ټایپ والا انټیجر فلوټ کریکټر دا مونږ سٹارټ کړی وه. بیا مونږ وکتله چې مونږه انټیجر فلوټ کریکټر ډیټا ټایپ چې کومه ارے ده دا مونږه سټیټیکلی څرنګه انیشلایز کولی شو، په څو طریقو انیشلایز کولی شو، ډاینامیکلی د لوپ په ترو باندې موږ څرنګه انیشلایز کولی شو. بیا مختلف قسم اپریشن موږ وکتل چې په ډاینامیک پاپولیټډ ارے کې کله چې موږ وغواړو چې یو سپیسیفیک ویلیو مطلب مینیمم ویلیو یا میکزیمم ویلیو موږ کیلکولیټ کو نو دا پکې څرنګه کیږي. اوس یو ملګري مطلب موږ سره په یوټیوب باندې دا ویډیو باندې کمنټس کړي وو چې فار ایگزامپل سر که موږ وغواړو چې یو سپیسیفیک ارے ډاینامیکلی چې کومه موږ پاپولیټ کو at the time of population که موږ وغواړو چې موږ دا دغه ارے چې کوم ایلیمنټس دي دا سره په خپل منځ کې سم کوو، مطلب دا کومې ویلیوز چې په ډیفرنٹ انډیکس باندې راځي دا سره سم کوو، نو دا موږ دغه دپاره مطلب یو خپله میموري لوکیشن کریټ کو، په هغه کې واچوو. یا که څه جنرلایز تاسو ته وایم نو هغه کوېسچن څه دارنګې و چې آیا موږ ډاینامیک انیشلایز ارے سم کلکولیټ کولی شو ډاینامیکلی ورسره د دغه ایوریج که کلکولیټ کولی شو نو کایندلی سر په دې باندې یو پروګرام وکړه. نو دا به وکړو. هغه ملګري چې په فرست ټایم باندې ما واوري ما ګوري، زه مطلب پروفیسر عبدالناصر افریدي تاسو سره مخاطب یم. کایندلی تاسو که په یوټیوب باندې ما ګورئ نو په یوټیوب باندې زموږ چینل @عبدالناصر افریدي دا په سرچ کې چې ویر کې کایندلی دا چینل زموږ دی، دا تاسو ځان سره سبسکرایب کړئ. انشاءالله داسې کوالټي کنټینټ کنسپچوال کنټینټ پروګرامینګ ریلیټډ کمپیوټر ریلیټډ دا به تاسو ته ټایم ټو ټایم رادرومي. دغه سره سره چې کوم ملګري ما په ټیک ټاک باندې ګوري او خپل فیډبیک ما سره شاملوي نو دا ملګري کایندلی که چا زه فالو کړی نه وم اوس هم نو تاسو په سرچ کې په یوټیوب باندې او په فیسبوک باندې په یو ټیک ټاک باندې په ټیک ټاک باندې @پروفیسر عبدالناصر افریدي په دغه نوم باندې تاسو د ما آی ډي سرچ کړئ، تاسو ما فالو کړئ. تاسو ته به انتهایی کوالټي کنټینټ په انتهایی سمپل طریقې یا په میتھډ یا په بولډ سره په لینګویج سره تا به تاسو ته ملاویږي. نو دا دوه اکاونټ تاسو ځان سره فالو کړئ، سبسکرایب یې کړئ، او خصوصا په ټیک ټاک باندې چې څومره یما ویورز دي دا یما ویډیو ریپوسټ کوئ، خپل ځان سره مطلب دا چې په فیورټ کې ایډ کوئ، تاسو ته به انشاءالله چې ډېر زیات کنسپچوال ډیټیل د دې نه ملاویږي. نو راځئ اوس خپل چې کومې موږ بیسک ټاسک دی نن هغې طرف ته. دلته به زه ولیکم انټیجر نه بعد به زه څه ولیکم، زه به ولیکم ارے له به زه لیټ سایز کم کم، دلته مه 6 کړلو. اوس په دغه سټیټمنټ په لیکلو باندې څه وشولو ما سره په میموري کې 6 کنیکټډ میموري لوکیشن وذ سنگل لیبل اریز دا کریټ شولو، او په دغه کې دا فلیکسیبیلیټي راوله چې په دغه سنگل لیبل ارے کې وذ ډیفرنٹ انډیکس مونږه شپږ انټیجر ویلیو دا سټور کولی شو. نو دلته به زه راشم دغه نه بعد ما څه وکړلو، زه غواړم چې ډاینامیکلی دا پاپولیټ کړم. نو ډاینامیک پاپولیشن دپاره به زه دلته یو لوپ کاونټر ویریبل آی ولیکم. دغه نه بعد زه ډاینامیکلی غواړم چې زه د دغه لوپ چې کوم ویلیوز دي د دغه ارے چې کوم ډیفرنٹ ایلیمنټس دي زه سره دا سم اپ کړم. نو هغه دپاره ما څه وکړلو، ما یو انټیجر ټایپ ویریبل ولیکلو، چونکې موږ ویلیوز انټیجر دي نو دغه سم به موږ سره انټیجر راځي، ځکه دلته ما یو انټیجر ټایپ ویریبل ولیکلو سم، ورسره به زه د انیشلایز هم کم د زیرو نه. په دغه کې مې موږ سره لږ مطلب ټیکنیکل ډیټیلز دي چې دلته ما دا څه له انیشلایز کړو د زیرو نه. ګوره موږ سره چونکې دا په ریم کې کریټ کیږي او په ریم کې چې کومه میموري وي نو میموري موږ سره ضروري نه ده چې دا کې به چې کومه پریویس ویلیو وي دا به زیرو وي. ممکن دی چې په دغه کې موږ سره انپریډکټیبل ویلیو راشي. ګوره سم کې به موږ سره کلکولیټډ ریزلټ راځي، چې کلکولیټډ ریزلټ راسي که مطلب موږ دا د زیرو نه انیشلایز نه کړو او دا ریم دی نو په ریم کې ممکن دی چې موږ سره څه شی وي ګاربیج ویلیو وي. انپریډکټیبل ریزلټ یې موږ سره د ګاربیج ویلیو د وجې نه راشي، مطلب دا پریویس په دغه میموري چې کوم باندې موږ لیبل سم ولګالو ممکن دی چې په دغه میموري کې موږ سره پریویس کلکولیټډ یو ویلیو وي چې هغه موږ مکمل ریزلټ چې شی کې انپریډکټ کوي. نو دغه وجې نه موږ دلته څه کړو، دا موږ انیشلایز کړه د چی نه زیرو نه. دغه سره سره دا خو موږ سره څه شولو، دلته به زه بیا ولیکم سم از ایکول ټو زیرو، ډیکلریشن هم وکړو انیشلایزیشن هم وکړلو. موږ سره کوېسچن دویم دا و چې موږ آیا ایوریج کلکولیټ کولی شو؟ نو بالکل ایوریجنګ کلکولیټ کولی شو ډاینامیکلی. نو دلته به زه څه ولیکم، دلته به زه ولیکم ایوریج.
او دغه که تاسو خیال وکړو ما ولا ټایپ چې کړلو دلته ما دغه ټایپ فلوټ کړلو وجه څه ده وجه دا چې موږ سره په ایوریج کې ممکن دی چې فریکشنل ویلیو راشي ضروری نه ده چې دا به انټیجر وي نو هغه فریکشنل ویلیو د ریسټور کېدو لپاره موږ چې کړلو دا موږ ولیکله چې شي نه دغه موږ ډیټا ټایپ چې ورکړو دغه موږ فلوټ ورکړلو ونداسې دا کین چې کیلکولیټډ ویلیو راسي نو دغه وجه نه زه به چې وکم دا به م زه انیشلایز کم د 0.0 نه څله ځکه چې ممکن دی چې په دغه میموري چې په کوم باندې لیبل ای وی جی ولګېدو مطلب ایوریج چې په دغه کې پریویس یو ویلیو پرته وي او هغه پریویس ویلیو د موږ چې کوم ریزلټ دی دا ډسټرب کړي کلیر شولو ښه زه به اوس راشم د ډاینامیک انیشلایزیشن دپاره فار آی از ایکول ټو 0 آی از لیس دین 6 دغه نه پاس پلس پلس آی دا کې به څه وشي دا کې به ما سره ډاینامیکلی ویلیو واخیستل شي زه به ولیکم انټر ا نمبر ما سره به یو انټیجر ټایپ نمبر انټر شي په څه شي باندې اوس ښه دلته ما دا سټیټمنټ چې ولیکم درته ایکسپلین کوم دلته ما ولیکلو سی ان او دلته به زه ولیکم ایرې او ایرې کې به زه څه وکم زه به ولیکم آی ښه دلته ګوره ما سی آوټ سټیټمنټ ولیکلو دا سی آوټ اصل کې موږ سره آوټپوټ سټریم دی آوټپوټ سټریم څه شی دی آبجیکټ دی دا یو کلاس آبجیکټ دی او هغه کلاس یې موږ سره څه شی او سټریم کلاس دی دلته به زه تاسو ته کمنټس کې ولیکم چې تاسو ته کلیر وي ګوره سی آوټ دا په ذات خود په خپله باندې څه شی دا یو آبجیکټ دی دا د کوم کلاس آبجیکټ دی ځکه چې آبجیکټ خو د یوه کلاس وي نو هغه کلاس یې موږ سره څه شی آی موږ سره دی او سټریم دی موږ سره څه شی دی او کلاس دی په دغه کې دا ډیفاین شوي دي چې یو سټرینګ به موږ سره څرنګې ان د فارم آف سټریم یو آوټپوټ سکرین له درومي ګوره دا یو سټرینګ دی که نه یو کمپلیټ میسیج دی دا به په سکرین څرنګه ډسپلی کیږي دغه دپاره دا څه شی فنکشنلیټي دي دا ډیفاین دي په څه شي کې په دغه آبجیکټ کې په د سی آوټ کې په کوم کلاس کې په او سټریم کلاس کې دلته چې ما کوم سی ان ولیکلو دا سی ان څه شی دی سی ان موږ سره دام یو آبجیکټ دی اوس دام آبجیکټ دی او عام آبجیکټ دی دا کوم قسم آبجیکټ دی دا موږ سره دی انپوټ آبجیکټ دا برانای چې کوم دی دی موږ سره څه شی دی دا موږ سره دی آوټپوټ آبجیکټ نو اوس په آوټپوټ او په انپوټ آبجیکټ کې فرق دی اوس چې دا کوم انپوټ آبجیکټ دی نو دا موږ سره ډیفاین دی په څه شي کې په یوه کلاس کې دا د یوه کلاس آبجیکټ دی او هغه کلاس یې موږ سره څه شی دی موږ سره آی سټریم ښه دلته خو به موږ سره ډاینامیکلی چې دا کومې ویلیوز دا به واخلي څومره پورې به واخلي شپږ ویلیو به واخلي اوس دلته زه غواړم چې زه ډاینامیکلی دا کومې ویلیو واخلم چې د دغو سم هم کلکولیټ کړم نو دلته به زه ولیکم چې سم از ایکول ټو دلته به زه څه ولیکم سم از ایکول ټو سم پلس ایرې په هر انډکس چې کومه ویلیو انټر کیږي دا پکې سټور کا او دلته لیټس چې ما سره اولنی په سم کې 0 دی ځکه چې ما دلته 0 نه انیشلایز کړی تاسو کتای شو دلته به زه 0 ولیکم او لیټس چې ما په پیله انډکس 10 ویلیو ورکړه نو په دغه کې به څه راشي دلته به راشي 10 په نیکسټ ایټریشن کې ما 20 ورکړه نو 20 به ورسره جمع شي چې 20 ورسره جمع شي نو دلته به څه راشي دلته به راشي 30 په نیکسټ ایټریشن کې ما بیا 10 ورکړله چې 10 مې ورکړل نو دلته به څه شي دلته به شي 40 کلیر شوله په هر ایټریشن کې دا ویلیو به اپډیټ کیږي کلیر شوله ښایي دغه نه بعد اوس دا خو ما سره سم شوله دلته به زه راشم ایوریج له ایوریج کې به زه څه ولیکم زه به ولیکم سم از ایکول ټو ایوریج از ایکول ټو سم ټوټل څومره ویلیو دي ما سره 6 دي که نه زه به دا په 6.0 باندې ډیوایډ کړم څله ځکه چې ما سره ایوریج کې چې کومه ویلیو ده ممکنه ده چې ما سره څه شی وي فلوټینګ پوینټ ویلیو وي ځکه ما دا سم ډیوایډ کړلو په څه شي باندې په یو فلوټینګ پوینټ ویلیو باندې نو دغه نه به ما سره څه شی راشي دغه نه به ما سره راشي د دغه ایوریج سمپلی زه به اوس څه ولیکم زه به ډسپلی کم د سم of list is دلته به ما سره څه راشي دلته به زه ولیکم سم و دغه نه پاس به زه نیو لاین له لاړ شم او دغه نه پاس به زه څه ولیکم آوټپوټ سټریم به بیا ولیکم سی آوټ د ایوریج of list is سمپل دلته به څه ولیکم ای وی جی به ولیکم که نه تاسو راته ګورئ لکه چې په فرست ټایم هم ویني دغه نه پاس به زه دلته ولیکم ګیټ سی ایچ کلیر شولو دا مسله ولیکلو ځکه چې کوم سکرین دی چې دا سکرین ما سره که زه دا پروګرام ډایرکټ د هغه پلیس نه ایگزیکیوټ کړم چې په کوم ځای کې ما سره ایگزیکیوټیبل کوډ راشي چې دا سکرین ما سره آوټپوټ په ډسپلی فارم کې ودرئ کلیر شول او ریټرن سټیټمنټ مې ځکه ولیکلو ریټرن 0 چې دا اپریټنګ سیسټم له میسیج ورکړي چې ما سره د پروګرام نارملی ټرمینیټ شو که نه سمپل خبره ده دا کې څه دی کلیر شولو
ګوره دلته موږ سره دا شی کی دا او اس لا او اس موږ سره اپریټینګ سیستم چې په کوم مطلب تاسو په ډیو سی پلس پلس پروګرام لینکس بیس ته وینډو بیس ته نو ما سره فلحال وینډو نو دا به وینډو لا میسج ورکی څه میسج ولا ورکی دا میسج بولا ورکی چې زه نورملی ټرمینیټ شولم مطلب دا چې اب نورمل ټرمینیشن هم وي نورمل ټرمینیشن هم وي زه نورملی ټرمینیټ شولم دا چې کوم دی دا چې شي کی دا موږ سره سټے سکرین انټل آی پریس any key from چشه from keyboard کلیر شولو هغه پوری سکرین ودروا چې کومه پرې مو یو کینی پریس کړای کوم یو سکرین آوټپوټ سکرین چاینا پښتنه وکړه چې کوم سکرین ودرای آوټپوټ سکرین کلیر شولو دا به زه سیو کم دلته به ولیکم چې ارے _09 انډرسکور ډاینامیک ته په ډاینامیک کې سم دی او سره چې ایوریج دی سم او ایوریج ډاینامیک انیشلایزیشن دی ډاینامیکلی ز سم کیلکولیټ کام او ایوریج کیلکولیټ کام کمپایل مکړلو ایرر پکې نشته کلیر شولو دلته براشم رن به کوم مو ته چې انټر کړه نمبر فور ایگزامپل لیټ چې دا د سټوډنټ مارکس دي سټوډنټ اول کې چې 80 مارکس اخیستی بیا څومره 98 بیا 78 دي بیا فور ایگزامپل 50 بیا څومره دی بیا 50 انټر مکړلو بیا څومره دی بیا 69 انټر مکړلو اوس دلته تاسو کتای شو ټوټل د څومره مارکس راغلي ټوټل مارکس راغلي 425 په څومره کې 2500 کې کنه چې 100 مارکس وی چې سبجیکټ دي نو څومره مارکس شول 600 2500 کې د څومره مارکس دي 424 ایوریج څومره دی مطلب دا د پرسنټیج یا ایوریج څومره ایوریج مارکس ته د شي 70.8333 کلیر شولو نو په دغه پروګرام کې مونږ وکتل چې مونږ ډاینامیکلی یو لیست دغه ډاینامیکلی څه لایم ځکه ورته ګوره ما سره تاسو ته دا آوټپوټ کلیر ښکاري زه چې شي کنه زه دویم پیر دا پروګرام رن کام ما دویم پیر رن کړلو ما ته چې ویلیو انټر کا فور ایگزامپل 90 80 60 50 46 39 انټر ډیفرنٹ شول کنه دا ګوره مو ډاینامیکلی مخ پروګرام کې نوري ویلیو ورکړي مختلف قسم دا هغه ویلیو متعلق مال چې راکړو دا ما ټوټل ویلیو ماته ټوټل ابټینډډ مارکس راکړل 365 دوند مطابق مال ایوریج راکړو څومره ایوریج دی 60 کنه ګوره دلته ما سره څه دی په 600 کې 360 باندې ما سره څومره ایوریج راسي 60 ایوریج راسي نو ډاینامیکلی چې زه دا پروګرام هر څومره ټایم رن کوم ما په ډیفرنٹ ویلیو باندې به مال ډیفرنٹ ریزلټ راکړي نو په دغه پروګرام کې مونږ وکتل چې مونږ ډاینامیکلی یو لیست د یو سپیسیفیک سایز ولا او ضروری نه دا به 6 دا 10 ام کې دی شي 100 ام کې دی شي 200 ام کې دی شي ډیپند کی ته په نیډ باندې چې تا کوم قسم نیډ دی ته په رن ټایم باندې څومره ویلیو په لیست کې اچال غواړي هغه ویلیو به تاسو سره سم راسي او هغه نه پاس په تاسو سره ایوریج راسي خو ضروری خبره ده چې دلته تاسو سره کوم د ان سایز دی مطلب دلته ما سره 6 دی په ایوریج کې به ته په عمر باندې ډیویژن کې ما سره دلته 6 ته ما په 6 ډیوایډ کړلو کدا 10 وی نو په 10 بي ډیوایډ کم کدا 5 وی په 5 بي ډیوایډ کم اکثر په ایوریج کې دا غلطي سټوډنټانو نه وشي چې دلته 5 ویلیو واخلي دلته په 6 ډیوایډ کې به چې ایوریج خو سم نه راسي نو مطلب ایوریج ټوټل نمبر اف ویلیو تاسو سره څومره یې په باندې به ته ډیوایډ کې دلته به تاسو ته جنرال ولیکم دلته سم اف ویلیو ډیوایډ بای ټوټل نمبر اف ویلیو کلیر شولو دا مونږ سره چی برابر دی دا مونږ سره د ایوریج برابر دی دا فارمولا شوله ګوره سم اف ویلیو ډیوایډ بای ټوټل نمبر اف ویلیو دا مونږ سره ایکوال شولو د چی د ایوریج نو دا ځان سره یاد وساتئ هوپفولي چې دمره کمپلیکیټډ شی پکې نشته بیسیک میتھمیټکس ته چې تاسو ته کلیر یو صرف مونږ پروګرامینګ پوینټ اف ویو سره ایکسپلین کېدلو کوشش وکړلو کلیر شولو ګډ